دا مخورکی و سکم زیاد وقت لگید چې د غینکاس او درزن کې دی کار کاو دی ډیر هیل دلور دی راجز او فقیر جره و دی ول زمو مبارزه کوم دی خزو دی خوب کو دی ټولن دی خزو د پاره نو دی ډیر ارمانو د دی ول جزبا او خوب کوم زبا دا کوم زبا کوم هر سر ارمانو نه غره تاسو ول دل ګور ته بس پاره دی ته اوسو ګره یا الله په کوم سره دا به تاسې ته راځي او د مرګ نه خلاصې نشته هر کله چې کافر هم